سلامونه قدرمنو دوستانو، هوټل چې جوړ او روغ یاست. درنو دوستانو، نننۍ ویډیو کې مو اپلیکیشن اوړی دی چې دا اپلیکیشن په واسطه تاسو کولی شئ خپل موبایل کې چې کوم شخصي شیان وي، کوم امپورټنټ مهم یا هم پرایویټ شیان وي، تاسو غواړئ چې هغه خپل موبایل کې پټ وساتئ، یعنې کوم چا ته ښکاره نه شي. که ملګری ستاسو څخه موبایل غوښتنه وکړي او هغه ستاسو موبایل کوم شخصي شیان وي نو هغه چاته ښکاره نه شي، د دې دپاره تاسو ته دا اپلیکیشن اوړی دی چې په دا اپلیکیشن په واسطه تاسو کولی شئ چې کوم خپل شخصي شیان وي هغه پټ کړي. بله، نو درنو دوستانو، که چېرته تاسو غواړئ چې خپل شخصي شیان په ډېر ښه ډول محفوظ او وساتل شي، دوستانو تاسو به دغه اپلیکیشن ډاونلوډ به تاسو ته وښیم. اپلیکیشن دوستانو دغه یو چې به تاسو ته معلومیږي، دا کلکولیټر په نامه دی دوستانو. دا به تاسو په پلی سټور کې سرچ کوئ، دا به ډاونلوډ کړئ دوستانو. دې خو به یې دا دوستانو داسې معلومیږي لکه ماشین حساب، یعنې کلکولیټر ډول غوندې معلومیږي. چاته نه معلومیږي چې په دې کې تاسو ماشین حساب کار نه اخلئ که یا دا یو محفوظي شی دی. نن دوستانو ماشین حساب کار هم کوي دوستانو، دوه جمع دوه دوستانو، تاسو دلدار سره مساوي ماشین حساب کار هم کوي او کوم شیان تاسو ته خوندي کوي. نو دوستانو، کله چې تاسو دا را خلاص کړئ، لومړی به تاسو داسې یو سفر راشي. تاسو به په دې ته لومړی چې کله کوډ ورکوئ، یو څلور دا کوډ به دلته نوشته کړئ او پر دغه مساوي علامه باندې مکلیک وکړئ دوستانو. دا دې موږ ته را خلاص دوستانو. اوس تاسو په دې کې څه ډول یو شیان مو خوندي کولی شئ؟ په دې کې تاسو کولی شئ دوستانو فولډر خوندي کړئ، ایپس خوندي کړئ، نوټ پکښې کې واچوئ، ایمیج پکښې کې اچولی شئ، یعنې عکسونه ویډیوګانې ټول مکمله پکښې کې اچولی شئ دوستانو. ته تاسو دلته دا بي ویډیو وي چې ما ورته راوړلې چې دا نو درنو دوستانو، اوس به تاسو طریقه وښیم څنګه تاسو کولی شئ دې ته دغه ویډیو وي راواړوئ، یعنې پکښې خوندي کړئ. د دې لپاره به دوستانو تاسو راشئ دلته پر دغه پلس علامه چې ده پر دې باندې به کلیک وکړئ. دلته به کیمرې سره اړوئ، د ګیلري سره اړوئ، کوم فولډر ورته راوړئ، زه یا د ګیلري سره پر ګیلري باندې به کلیک وکړم دوستانو. دا دوستانو، اوس مثال زه غواړم دغه یو ویډیو زه غواړم ورته خوندي کړم دغه ویډیو دوستانو، دې باندې به کلیک وکړئ دوستانو. دلته پر هیډ باندې به کلیک وکړئ. دا دوستانو هغه ویډیو دلته راغله، تاسو دلته لیدلی شئ دوستانو. اوس دغه ویډیو دوستانو دا د مکمله دلته راغله. نو دا دوستانو دغه ویډیو اوس د ګیلري څخه راغله، دلته کمل ډول خوندي شوله. په دې کې تاسو کولی شئ چې نور فولډرې هم پکښې خوندي کړئ دوستانو. تاسو لیدلی شئ اډیو وي، فوټو، ویډیو، ډکومینټ، نوټس، مکمله شیان تاسو دلته خوندي کولی شئ. ډېر ښکلی اپلیکیشن دی چې شخصي شیان تاسو غواړئ په دې کې خوندي کړئ او پټ کړئ. کوم ملګری ستاسو موبایل غواړي او ستاسو موبایل کې شخصي شیان وي نو تاسو دغه اپلیکیشن استعمال کړئ او شیان په دې کې خوندي کړئ. بیا له کومه خطرې څخه تاسو کولی شئ خپل ورور ته هر چا ته موبایل ورکولی شئ. نو دا دوستانو دلته یو څو سیټنګ دي، هغه به هم درته وښیم. دا سیټنګونه داسې نمرې دلته دوستانو تاسو لرې څخه دا سیټنګ علامه باندې به تاسو کلیک وکړئ دوستانو. دا کونج کې چې ده، کله چې تاسو بل دې باندې کلیک وکړئ، دا لومړی ته تاسو ایمیل ورکوئ چې دوستانو پر دغه باندې کلیک وکړئ. دا لومړی باندې دوستانو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دې لومړی ښه سیټنګ دا دی دوستانو، دلته تاسو راشئ. دا چې کله تاسو لومړی راډونوئ، د دې دا ایکن چې ورته وایي دا به دا ډول وي، یعنې کوم د مخ صفحه چې دغه به دا ډول وي، تاسو دغه ایکن ورته بدل کړئ. دغه یو ورته بدلوئ، دغه یو ورته بدلو، دغه یو ورته ټول سم دوستانو داسې معلومیږي لکه ماشین حساب غوندې. نو دا یو چې تاسو دغه ورته بدل کړئ، دا ډېر ښه دی. او دلته به راشئ دوستانو، بر پسې باندې به کلیک وکړئ دوستانو. دا دلته تاسو لر اوس خپله دغه یو پر ولاړ دی دوستانو. زه غواړم دغه یوته واړم، دغه مساوات له میته واړم، په دې سیو باندې کلیک وکړئ او دې ریس باندې کلیک وکړئ. دا دوستانو که دا کلکولیټر دغه ته واوښتئ تاسو لرې دا ډېر او غواړئ د دې پاسورډ بدل کړئ، یعنې دا کوډ بدل کړئ، پر دغه سیټنګ باندې کلیک وکړئ، پر دغه اول باندې بیا کلیک وکړئ او دا ریس پاسورډ دلته نشته پر دې باندې کلیک وکړئ. اما چې تاسو کوم پاسورډ ورکړئ، دغه به لومړی تاسو و یو په دې مساوات باندې کلیک وکړئ. اوس نوی پاسورډ ورکړئ، زه غواړم واته واته دا پاسورډ ورکړئ. بیا واته واته دا دوه وارې ووایئ، بیا پر دې باندې کلیک وکړئ. دا دوستانو پاسورډ اپډیټ، یعنې پاسورډ یې نوی شو. دغه ایکن به زه بېرته ورته واړم، دغه ایکن ته بیا واړم دوستانو، ریس باندې به کلیک وکړم. اوس تاسو دلی سره دوستانو دغه ایکن دا ډول ته رالی. دا داسې دي دوستانو لکه یو اپلیکیشن لکه ماشین حساب غوندې. مثال شپږ جمع که پنځه، دا دوستانو مسید په یولس سره. دا دوستانو تاسو دلی سره د ماشین حساب کار هم درته کوي او دغه کار هم درته کوي. زه به اوس بېرته هغه پاسورډ مرته بدل کړي، واته واته دغه سواد باندې به کلیک وکړي. دا دې روا اوسي دوستانو. دا
نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه سوي ده. داسې ښکلي ویډیوګانو لپاره چینل ته سر سبسکرایب او څنګ د ویلي سرمدین کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته نورې ویډیو پر وخت ورسېږي. په نورو اپلیکیشنانو په اړه به هم انشاءالله معلومات درته درکړم. دوستانو ډېر ښکلي ښکلي ویډیوګانې درته اپلوډ کړم. چینل ته سر سبسکرایب کړئ او په لایک باندې هم کلیک کړئ. ویډیو ته سر لایک. خدای مو سپارم. علامه مسلم.